د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه اپیل کوم. د طاعتونو، عبادتونو او د خیګنو د وختونو غنیمت شمیرل ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. اشبارا پر هغه لاره په منډه منډه اوزغلی چې ستاسې د پروردګار د بخنې او د هغه جنت خواته تللې ده، چې هغه جنت لکه د آسمانونو او ځمکې په شان پراخ دی او هغه د هغو خدای ویریدونکو خلکو لپاره تیار کړی شوی دی، د هغو لپاره چې د بډایۍ او بېوزلۍ په دواړو حالاتو کې مال مصرفوي، د غوسې زغموونکي دي او د نورو لنډ پارې بخي. داسې نیکان خلق د خدای ډیر خوښ دي. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، یقینا الله جل جلاله په زمانو او وختونو کې داسې وختونه ځانګړي کړي دي او داسې زمانې پکې شته دي چې نیکي پکې دوه چنده کیږي او همدارنګه ښېګڼې پکې زیاتېږي او درجې پکې لوړېږي، تر څو خپل بندگان دې ته وهڅوي چې همیشه الله جل جلاله ته ځان نږدې کړي او په ښه ډول د دغو ورځو هرکلی وکړي. عقلمند هغه څوک دی چې د دغو ورځو څخه ګټه پورته کړي، خپل نیت ځانګړی کړي او ښه عملونه پکې وکړي او همدارنګه الله جل جلاله ته ځان نږدې کړي، خیر او ښېګڼې کارونه ترسره کړي تر څو د الله جل جلاله د رحمت څخه برخمن شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: یقینا ستاسو د رب ستاسو په زمانو کې داسې ورځې شته چې د رحمت ورځې دي، نو تاسو هغه ته ځان چمتو کړئ. ښایي په تاسو کې یو چاته د الله جل جلاله رحمت ورسیږي چې بیا هیڅکله هم هغه نه بدبخته کیږي. بې له شکه چې موږ په دغو ورځو کې ژوند کوو چې د لوی اجر شپې او ورځې دي او همدارنګه د نیکیو اندازه ډیره لوړه ده، ځکه الله جل جلاله په دغو ورځو کې د نیکو کارونو ثواب زیات کړی دی او همدارنګه په دې ورځو کې د نور ورځو په نسبت اجر الله جل جلاله ډیر ورکوي. دا نیکې او مبارکې ورځې دي او غوره وختونه دي، ځکه چې الله جل جلاله د دغو ورځو مرتبه او شان لوړ کړی دی او همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې مرتبه او فضیلت بیان کړی دی، چې له دې جملې څخه په لاندې ډول تاسو ته ځینې وړاندې کوو. الله جل جلاله په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دي چې په دغو ورځو باندې قسم خوړلی، لکه چې فرمایي: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. قسم په سهار دی او قسم دی په لسو شپو او قسم دی په جفت او طاق. جمهور مفسرین په دې آن باندې دي چې د دغو لسو شپو څخه مقصد د ذلحجې لومړنۍ لس شپې دي. یقینا الله جل جلاله قسم په یو څه باندې نه خوري، مګر په داسې یو څه باندې خوري چې هغه لوی وي، ځکه چې د هغه لپاره په هغه باندې قسم خوړل یو ډول عزت او د هغه د مرتبې د لوړوالي خود نه کوي او همدارنګه د هغه د شان او د فضیلت او د اهمیت رابرسره کوي. د دغه ورځو د فضیلت د جملې څخه بل هم دا دی چې دا هغه ورځې دي چې معلومې ورځې دي چې الله جل جلاله د هغې ذکر په قرآن کریم کې په داسې ډول سره کړی دی چې ژباړی په لاندې ډول ده: په هغو څارویو باندې د الله نوم واخلئ چې هغه ته ورته په برخه کړي دي. په دغو بیلابیلو لارو کې هدف هماغه یو دی. دا هغه ورځې دي چې مسلمان په دې کې بنسټیز عبادتونه لکه لمونځ، صدقه، روژه، حج او ځینې نور ترسره کوي چې د نورو ورځو په نسبت په دې کې د ثواب ډیر زیات دی.
او د دې د فضیلتونو د جملې څخه بل هم دا دی چې الله جل جلاله ته ډېر خوښي ورځي هم دا ورځي دي، او هغه نیک کار چې په دغه ورځو کې ترسره کیږي الله جل جلاله ته د نورو ورځو په نسبت باندې په دې ورځو کې ډېر خوښ وي. همدارنګه دا د ګټې او د دوزخ د اور څخه د خلاصون شپې ورځې دي، او د ښېګڼو د سرته رسولو لپاره باید ګټه ترې پورته شي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، نیک کارونه د الله جل جلاله په نسبت په دغه ورځو کې ډېر خوښ دي. یعنی مقصد یې همدا د ذوالحجې لومړنۍ لسې شپې او ورځې دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویل شول چې ای د الله رسوله، د الله په لاره کې د جهاد څخه هم ډېر فضیلت لري؟ وی فرمایل هو، د الله جل جلاله په لاره کې د جهاد څخه هم ډېر فضیلت لري، مګر هغه څوک چې جهاد ته خپل هم وزي او خپل مال هم ولګوي او بیا هیڅ له ځان سره رانه وړي او ټول د الله په لاره کې مصرف کړي، نو له همدې لپاره هر مسلمان ته لازمه ده چې د دغه لوی فضیلت او لوی اجر څخه ګټه پورته کړي او الله جل جلاله ته په بیلابیلو عبادتونو او طاعتونو سره ځان نږدې کړي. الله جل جلاله ته په اعمالو او نیکو کارونو کې ډېر خوښ په دغو شپو ورځو کې د بیت الله شریف حج دی، البته د هغه چا لپاره چې توان یې ولري، لکه چې الله جل جلاله فرمایلی دي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده. د حج میاشتې ټولو ته څرګندې دي، څوک چې په دې ټاکلیو میاشتو کې د حج نیت وکړي هغه باید په دې خبر اوسي چې د حج په دوران کې له هغه څخه شهواني عمل، څه ناوړه فعل او څه جنګ او جګړه ونه شي. حج د اسلام د ارکانو څخه پنځم رکن ګڼل کیږي چې په دې سره ټولې چارې بشپړیږي او ګناهونه معاف کیږي او بنده لپاره دومره نیکۍ لیکل کیږي چې ګویا دا نوې پیدا شوې وي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، څوک چې حج وکړي او په هغه کې فسق او فجور ونه کړي دا انسان داسې ګرځي چې ګویا د مور څخه نوې پیدا شوې وي. حج یو لوی فرصت د دې لپاره دی چې د فضیلتونو او د لوړو اخلاقو ساتنه وشي، ځکه چې مسلمان په دې کې تربیه کیږي تر څو الله جل جلاله ته پرهیزګاري وکړي او د خپل د نفس شهوتونه او غریزې له منځه یوسي او همدارنګه د ښو اخلاقو او د نیکیو لاره غوره کړي په داسې ډول سره چې نور خلک په ځان غوره کړي، نه داسې چې ځان په نور غوره کوي، او همدارنګه انسان دې ته چمتو کوي چې غنی او عفو کوونکی اوسي، نه دا چې د نورو څخه سوال او بې ځایه مصرف وکړي. همدارنګه مسلمان په دې کې دې ته متوجه کیږي چې په خپلو ویناو کړنو کې دقت څخه کار واخلي او برابره لاره غوره کړي. نو حاجی د خپل حج له لارې چې هغه ترسره کوي په هغه باندې دا لازمیږي چې په عملي ډول سره هغه څه په ځان پلي کړي چې اسلام د هغې غوښتنه کړې ده، چې په دې کې اخلاق، ارزښتونه راځي، او په داسې ډول سره حاجي د حج د مراسمو څخه ووځي چې ټول اخلاقي او سلوکي کړنې سمې شوي وي. موږ همدارنګه په دې باندې ټینګار کوو چې د حج عبادت د ټول بشریت لپاره د سولې پیغام له ځان سره لیږدوي، ځکه چې حج په خپله بشپړ سلامتیا او سوله ده، او همدارنګه امن او برقراري پکې ده، ځکه چې حاجي جګړه نه کوي، له چا سره فسق او فجور نه کوي، او همدارنګه ښکار نه کوي، وژنه نه کوي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي، اے مؤمنانو د احرام په حالت کې ښکار مه کوئ. دغه سوله ییز ژوند یوازې بشریت او حیواناتو پورې اړوند نه دی، بلکې دا نباتاتو ته هم شاملیږي، ځکه چې حاجي ته په دې باندې هم امر شوی دی چې د نباتاتو ساتنه وکړي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، یقینا دغه هیواد الله جل جلاله حرمت پکې ګرځولی دی په داسې ډول سره چې د هغې بوټي به نه پرې کیږي او همدارنګه ښکار به نه ترسره کیږي او همدارنګه څه چې پیدا کیږي خپل د خاوند پرته بل څوک به نه اخلي. همدارنګه ونې بوټي کاڼي دا ټول راځي، او وروسته دې چې حج څخه راوګرځي باید دا هم په ځان پلي کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته دې خبر راکړی دی چې واقعي مسلمان هغه دی چې خلک د هغه د ژبې او د لاسونو څخه په امان کې وي. د غورو اعمالو څخه چې بنده ته مستحب دي چې باید ترسره یې کړي تر څو الله جل جلاله ته په دغو ورځو کې ځان نږدې کړي، روژه نیول دي. روژه د غوره عبادتونو او د طاعتونو څخه راځي چې ډېرې نیکې پرې ترلاسه کیږي، او الله جل جلاله د روژې اضافت خپل ځان ته کړی دی، ځکه چې د هغه شان او شوکت ډېر لوی دی، لکه چې په حدیث قدسي کې الله جل جلاله فرمایلی دی، د بني آدم هر عمل د هغه لپاره دی مګر روژه، ځکه چې دا زما لپاره ده او زه د هغې بدله ورکوم. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، څوک چې د الله په لاره کې یو ورځ روژه ونیسي الله جل جلاله به د دوزخ د اور څخه هغه وساتي،
نو له همدې کبله مسلمان لپاره مستحب ده چې د ذوالحجې په نهو شپو او ورځو کې روژه ونیسي او د خپل توان په اندازې باندې روژه ترسره کړي، ځکه چې د هغې روژې الله جل جلاله ته ډېرې خوښې دي. په ځانګړې توګه د عرفې د ورځې روژه چې د حاجیانو پرته نور مسلمانان به یې نیسي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ذوالحجې په لسو شپو ورځو کې عرفه د روژې ځانګړتیا بیان کړې ده، لکه چې فرمایي د عرفې د ورځې روژې بدله دا ده چې الله جل جلاله د مخکیني کال او د وروستني کال ګناهونه معاف کوي، او د عرفې د ورځې روژه د هغو د ورځو د جملې څخه ګڼل کیږي چې الله جل جلاله پرې خپله شاهدي ویلې ده، چې په دې سره د هغه رحمت او همدارنګه بخنه او د دوزخ د اور څخه خلاصون لامل ګرځي. د هغه ورځ ده چې په دې کې دعاګانې قبلیږي او همدارنګه خنډونه له منځه وړل کیږي، او الله جل جلاله په دې ورځ باندې د ځمکې او آسمانونو اوسیدونکو ته بخنه کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی د عرفې د ورځې څخه پرته بل داسې ورځ نشته چې الله جل جلاله بندگان پرې د اور څخه آزاد کړي او الله جل جلاله نږدې کیږي او بیا پر ملایکو افتخار کوي. د هغه ورځ چې الله جل جلاله په دې کې دین بشپړ کړی دی او خپل نعمتونه یې بشپړ کړي دي. د عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ څخه روایت دی چې یو یهودي ورته وویل چې اے امیر المؤمنین، ستا په کتاب کې داسې یو آیات دی چې لولې که چېرته په موږ باندې یعنی په یهودو باندې دا نازل شوی وای نو دا ورځ به موږ اختر نیولی وای. هغه ورته وویل چې کوم آیات یادوي؟ هغه ورته وویل چې دا آیات یادوم چې الله جل جلاله فرمایي چې ژباړی په لاندې ډول د نن ما ستاسې دین ستاسې لپاره بشپړ کړ او خپل نعمت مې پر تاسې پوره کړ او ستاسې لپاره مې اسلام ستاسې د دین په توګه منظور کړ. عمر رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایل موږ دا هماغه ورځ پېژندلی وو، او همدارنګه هغه ځای چې دغه آیت پکې نازل شوی دی هغه د عرفې او د جمعې مبارکه ورځ وه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولاړو او دغه آیت پرې نازل شو. همدارنګه مسلمان لپاره مستحب دا دی چې د الله جل جلاله زیات ذکر وکړي، ځکه چې ذکر زړونه راژوندي کوي او اطمینان رامنځته کوي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي چې ژباړی په لاندې ډول ده. همدغه د الله لورې ته ګرځېدونکي خلک هغه کسان دي چې د دې پیغمبر بلنه یې منلې ده، او د هغو زړونو ته د الله په یاد سره ډاډۍ نه ور په برخه کېږي. خبردار اوسئ، همدغه د الله یاد هغه شی دی چې زړونو ته اطمینان ور په برخه کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی دغه لسو شپو ورځو څخه نور شپې او ورځې الله جل جلاله ته دومره خوښي او همدارنګه لوی نه دي چې دغه لس شپې او ورځې دي. نو په دې کې تاسو تکبیر، حمد، ثنا او تسبیح وایي. همدارنګه عمر رضی الله تعالی عنہ په مینا کې په خپل ځای کې په لوړ اواز باندې تکبیر وویل، نو د جمعات خلکو دغه تکبیر واورېدو او تکبیرونو ویل شروع کړ. د مینا د ښار اوسیدونکو هم تکبیرونه شروع کړل تر دې چې ټوله مینا تکبیرونه ونیوله. ابن عمر رضی الله تعالی عنہما په مینا کې په دغه شپو او ورځو کې د لمانځه څخه وروسته او همدارنګه په بستره کې، په مجلس کې، په تک کې او همدارنګه په هر ځای کې به یې تکبیرونه ویل. نو د همدې قبله مسلمان لپاره مصحب دادی چې په دغه شپو او ورځو کې تکبیر وایي او الله جل جلاله ته ځان نږدې کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی آیا تاسو ته زه د غوره عملونو خودنه ونه کړم چې د هغه درجې ډېرې لوړې دي او همدارنګه د الله په نیز پاک او غوره وي، او تاسو ته د سرو او سپینو نه هم غوره وي، او د تاسو لپاره د دې څخه هم غوره دي چې تاسو دښمن سره مخامخ شئ او د هغوی سټونه وهی، او یا دا چې هغوی ستاسو سټونه وهي؟ نو موږ ورته وویل ولې نه. نو وی فرمایل د الله جل جلاله ذکر دی. د معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ څخه روایت دی، فرمایل دی د بنی آدم هیڅ عمل د الله جل جلاله د عذاب څخه د نجات لامل نشي ګرځېدلی مگر دا چې د الله جل جلاله ذکر وکړي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې هم داسې فرمایلی وو لکه مخکې چې موږ درته بیان کړل، درود سلام او برکت دی وي په نبی کریم صلی الله علیه وسلم، د هغه په حال او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د هغو لویو عملونو څخه چې بنده پرې الله جل جلاله ته په دغه ورځو کې نږدې کیږي قرباني کول دي. دا د الله جل جلاله د شاعرو څخه یوه لویه نښه ده، او دا د ابراهیم ملت یوه لویه نښه ده، او همدارنګه د محمد صلی الله علیه وسلم د سنتو یو لوی دلیل کیدلی شي. الله جل جلاله په دې حق له فرمایي چې ژباړی په لاندې ډول ده، دغه اصلي موضوع ده، ور باندې پوه شي، او څوک چې د الله د ټاکلو شاعرو درناوی وکړي نو دا د زړونو له پرهیزګارۍ څخه ګڼل کیږي. او کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وکړی شوه چې دغه قرباني څه ده،
هغه ورته وفرمایل ستاسو د پلار ابراهیم علیه السلام سنت ده او همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د اختر په ورځ د الله جل جلاله ته د بندگانو په عملونو کې ډیر خوښ د قربانی کول دي. قربانی په خپل د ټولنیز تزامن د شکلونو څخه یو شکل ګڼل کیږي چې په دې سره د ټولنې د وګړو ترمنځ نږدېوالی، مینه او محبت رامنځته کیږي. او کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خلکو کې د بیوزل ولیدل نو یې فرمایل څوک چې په تاسو کې قربانی کوي نو دریم ورځې پورې دې غوښې نه ساتي. کله چې دوهم کال راغی نو صحابه وفرمایل اے د الله رسوله، موږ د تیر کال په څیر بیا هماغسې عمل وکړو. ورته وفرمایل اخری او همدارنګه نورو ته یې هم ورکړئ او وساتئ، ځکه چې په هغه کال باندې په خلکو کې بېوزلي زیاته وه، نو ما غوښتل چې تاسو د هغوی سره مرسته وکړئ. همدارنګه موږ باید په دې باندې ځان پوه کړو، لکه څنګه چې قربانی په حلاله سره ثابتېږي، همداسې د بانک له لارې د چک د اخیستلو سره هم ترسره کیږي. او بې له شکه د چک په اخیستلو سره د قربانۍ لویه ګټه او ثواب رامنځته کیږي، په ځانګړې توګه د هغه چا لپاره چې د ویشلو سمې توکي ونه لري او د چکونو له لارې اصلي مستحقینو ته رسیږي، او په نتیجه کې د قربانۍ ثواب ډیر او لوی وي، او همداسې د خیر رسونه مستحقو خلکو ته په عزتمندانه او شرافتمندانه ډول سره ترسره کیږي. او څنګه ښه به وي چې یو توانمند شخص د قربانۍ موضوع د چک د چکونو په اخیستل ترسره کړي، ترسو هم خپل اهل او کورنۍ ته مرسته وکړي او هم اړمندو خلکو ته. همدارنګه مسلمان ته لازمه ده چې هغه خیر کارونه تیر ترسره کړي چې په هغه کې ګټل ټولو خلکو ته رسیږي. صدقه ورکول د زیات کړي، ځکه چې وکولی شي د دې په واسطه د بېوزلو خلکو د خوشحالۍ سبب وګرځي. نو موږ او تاسو ټول مهربانۍ، یو ځایوالي او د یو بل احساس ته اړتیا لرو، ترڅو کولی شو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه وینا پر ځان عملي کړو. مسلمان د مسلمان ورور دی، د هغه په حق کې ظلم باید ونه کړئ، هغه دښمن ته پرې نږدئ، او هغه څوک چې د خپل ورور اړتیاوې پوره کړي نو الله تعالی به د هغه اړتیاوې پوره کړي. څوک چې د یو مسلمان مشکلات حل کړي نو الله به د هغه د قیامت د ورځې مشکلات رفع کوي، او هغه څوک چې د یو مسلمان عیب او ګناه پټوي نو الله تعالی د هغه عیب او ګناه به د قیامت په ورځ پټ ساتي. او په بل حدیث کې فرمایلی دي په هر مسلمان باندې صدقه واجبه ده. وویل شول اے د الله رسول، او که څوک څه پیدا نه کړي څنګه؟ وی فرمایل خپل په لاس کې دې کار وکړي او ګټې دې نورو ته صدقه ورکړي. بیا یې ورته وویل شول که ګټه هم نشي کولی، نو وی فرمایل یو علمن شخص سره دې مرسته وکړي. بیا یې وویل که پیدا یې نه کړ، نو وی فرمایل د نیک کار ترسره کړي او د شر او بدیو نه د ځان وساتي، دا کار د هغه لپاره یوه لویه صدقه ده. اے الله، موږ سره خپل د ذکر، شکر او نیک عبادت کولو کې مرسته وکړه.